د پات اوټ اوف 5 د دای لکه چې فرس کوي کوم ویب سایټس نن سبا جوړیږي هغه کې زیاتر بیا درستو کې دای لکه تاسو سرچنګ کوئ نو هغه ډرټي یو آر ایل مونږ ته شو کوي اوس لکه ستاسو کدی ته خیال نو www.google.com.pk نه پس دا ټول چې از ایکوال نه پس دا ټول ډرټي یو آر ایل دی لکه انسان پې نه پوهیږي چې دا دوی څه لیکلي نو پات اوټو ماډیول چې مونږ یوز کو دا غه د پاره هغه بیا مونږ ته هر سره شو کوي خو ډېر ښکلی سټرکچر کې ستاسو کم شینه چې تاسو کانټینټس کریټ کوئ پیجز کریټ کوئ هغه به سلیش نه پس کریټ کی یو ډېر ښکلی ټول هر څه په سلیشز کې بای نو دا د پاره مونږ پات اوټو ماډیول یوز کو خا دا غه نه پس مونږ چې کله یو کانټینټ کریټ کوو نو بای ډیفالت زموږ سره دوه کانټینټس راځي پای کې یو آرټیکل یو بیسک پیجی آرٹیکلس کے زنگ سرا جدا فنکشنز دیو بیسک پیج کی دادی لگا بیسک پیج کے زنگ سرا صرف ٹائٹل ورکڑے کیے گو دائے باڈی ورکڑے کی ٹائٹل تاسو لگا فرس کئی اے ورک انٹروڈکشن او بیا باڈی کے فرس کئی منگا دیر ڈیمی ٹیکسٹ ورکو لگا ہر سرا کا تاسو لکل وارے دا زنگ مدہ دے لکه د انسټیټیوټ یا تاسو چې د څه دپاره ویب سایټ جوړوئ د هغې دپاره تاسو له څه مخلص د هغه به درته کړی د شی چې لکه تاسو فرنټ پیج باندې د هغې انټروډکشن شو کوئ نو هغه به تاسو شو کوئ او په دې کې اوس که تاسو ګورئ مینیو سیټنګس دي پرووایډ ا مینیو لینک په دې کې بیا مینیو کې له پاسه کوم تاسو ټیبس جوړوئ د هغې دپاره دیز یو لینک هم اپلای کړي ډایرکټ ریویژن انفارمیشن دا دی فرض کړئ تاسو په دې کې وروسته چینجز کوئ او تاسو کتل غواړئ چې لکه مخکنی کی ماسه لیکلی او دیو کی ماسه لیکلی دا د پر به یو کریټ نیو ریویژن بتا سو کلک کای فی الحال خو زمګه دا بالکل نیو ده پدې کې نه کریټ کی یو ار ال پات سیټنګز چې دنو کدل دغه تاسو خیال کوئ مخ کې دا نو او وس راغه جنریټ اتوماتیک یو ار ال الیس نو دا چې دنو وس اتوماتیکلی به هر یو شچ مونږه کریټ کوو نو دا غه پر به یو اتوماتیک یو ار ال جوړی او کامنٹ سیٹنگز دا چې لکه تاسو د کمنٹ پروڈکشن چې تاسو کریئیټ کو دا پرې مان سو کامنٹس ور کولای شي کنه شو ور کولای نو فی الحال پرې کلوزډ کای ها اتورایزډ بای لکه کم چې تاسو یوزر یې صحیح شو ها او پبلیکیشن پبلیشنګ آپشنز کې به وګورئ چې پبلیشډ بای کای هغه به چیک کی او پروموټډ ټو فرنٹ پیج لکه دا به بالکل تاسو په هوم پیج باندې کم چې تاسو فرنٹ پیج یې هغه باندې شو کیږي نو تاسو ورته وایي یس بے سیف کئی دج تاسو سیف کئی او تاسو خپل ہوم ٹیپ کلک کئی وستا سو گورے انٹروڈکشن او داغین خطا کم تاسو چیار ٹیکس لکلے او آغا تاسو تا شو کئی خواوز پدھے کی یو بل موڈیول لے اس باڈی کی تاسو کا خیال ہو کئی ایڈ کانٹینٹ منگا کل کلک کو او پدھے کی بیسک پیج کلک کو په باڈی کې زموږ سره یو سټرکچر داسې نشته چې لکه دا مایکروسافټ آفس په شان ته یا د نور داسې سافټویرس په شان ته یو سپیشل سټرکچر چې پای کې مونږ ټیکس چینج کولای شو یا ټیبلز کریټ کولای شو یا لینکس ور کولای شو نو دا لپاره یو ماډیول دی ډروپل ډاٹ اورګنایزیشن ته بلاړ شو ماڈیولز کی تاسو سرچ کے بولی کہ چے سی کے ایڈیٹر او سرچ پہ گئی پدے کے بلک ڈاؤن لارڈ شے دیکھے دالی کلے سی کے ایڈیٹر ڈبلیو سوئنگ اور سرا صحیح شو دا با کلک کئی نیو ٹیپ کے با کلاو شی دا تاستا خواہ دائن بعد پیتا سرا شے دل دیکھے بلی کلے ڈیمو سائٹ ریکوائرمنٹس کے تاسو وګورئ نو یو بل ریکوائرمنٹ ہے چې ڈاؤن لوڈ سی کے ایڈیٹر 3.43 نو دا به سره ڈاؤن لوڈ کوئ ریکوائرمنٹس دا هر ماڈیول به تاسو چیک کوئ ور سره ها ورژن 7.6 ته او 6.6 ته نو موږ به ډایریکټ ایز دا نیٹ نه به انسٹال کو خپل ویب سایټ ته بلاو شو ماڈیولز ته ماڈیولز کے تاسو کلک کریں انسٹال نیو ماڈیول دلتے کے بعد پیسٹ کریں اور انسٹال با کلک کریں خواہ دلتے کے ریکوائرمنٹس کے چیئے کم سی کے ایڈیٹر دے پائے کے اگر ہیں دلتے کے بعد دا ٹروپل دا پارا جدا ہے جملہ دا پارا جدا ہے او اے اس پی ڈاٹ نیٹ دا
هغه د پاره جدا ده. نو په دې کې زموږ ډروپل په کار ده او فور ډروپل 7 ده. نو ډروپل ډبر ډاونلوډ کړئ دا از ا لینک نه کیږي. دا اوس زموږ ماډیولز کې به سیف شي. د موډیول کې صرف یو ټیکنیکل شاید چې هغه تاسو یاد ساتئ ځان سره کم ریکوایرمنٹ چې د منګه ډاونلوډ کو هغه انسټالیشن طریقه لږه بدله ده. هغه دا ده دلته کې اوس موږ د سی کې ایډیټر انیبل خی خو د دې لپاره به موږ مخکې یو چینج وکړو. هغه مینول چینج ده د هغې نه پس په دا موږ ته زموږ په ویب سایټ کې شو کوي. ها دا به اوپن فولډر کوي دلته کې دا ډاونلوډ شو صحیح شو او دا بدلته کې ایکسټریکټ کوي. ایکسټریکشن نه پس دا تاسو ته یو سی کې ایډیټر فایل غوندې هغه ایکسټریکټ کی دا به تاسو کاپی کوي او کمزه چې تاسو ویم په هغه ویب سایټ سیف کیږي هغه ته ولاړ شئ تاسو پای کې سایټس کې آل کې موڈیولز کے موڈیولز کے تاسو وګورئ دلته کې پات آٹو زموږ انسٹال شوی دی سیک ایڈیٹر او بیک اپ مایکریپٹ او ټوکن کم چې موږ سلور موڈیول انسٹال کړو ټول راغلی پدې کې بس سیک ایڈیٹر کې دنه یو بل سیک ایڈیٹری پدې باندې باغه ریپلیس کړي. دا غدر پلیس کې دونه پس تاسو چې کوم ویب سایټ دی هغه به لږ ریفریش کړئ. خاصی کې ایډیټر بوز د دې نه پس نه بل کړئ. دا موډیول به تاسو ته شو کړئ خو دې کې لږ مسله راځي ټیکنیکل ډیفالټ دی پکې. دا سیف کېدو کې لږ ټایم علی زموږ هغه ماډیول سیف شو اوس به موږ لاړ شو ایډ کانټینټ کې وګورئ بیسک پیج په تاسو کلیک کړئ. دوباره بیسک پیج کې تاسو وګورئ نو هغه باډي هغه کم فریم چې دی هغه چینج شو پای کې اوس ډېر شیزونه زموږ سره رالو. په دې کې اوس موږ فرس کلی کلی وکړو هر سره وکړو او هغه کم مایکروسافټ آفیس په شان دی د هغې په شان ټول چینجز پکې موږ کولی شو صحیح شو. لکه سینټر ته زه بوستا غواړم بولډ اټالیک هر سره کیږي نارمل فونټ بولډ فونټ هیډنګ کې لکه کم ایچ ٹی ایم ایل کې چې کیږي هیډنګ 1 2 3 4 5 6 هر سره د دې ځای نه کیږي. او په دې کې تاسو لینک هم ورکولای شئ دا هایپر لینک لکه موږ چې اکثره ویب سایټس کې ګورو کلیک هیر چلی کړی دې لپاره یو آر ایل تاسو ورکړئ لکه چې دې ټیکسټ مان چې دی ڈبلیو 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 ماته ګوګل ڈاٹ کام کولاوي صحیح شو اوکے بھائی گئی. دا اوس منگا سیف کول نہ غواړو تاسو وایي چې لکه انټروډکشن کې چې منگا کم کریئټ کړو کس تاسو یادی کانټینټس کې دا انټروډکشن دین دا تاسو په کانټینټس کې سیف شوی دا انټروډکشن په نوم باندې دا تاسو ګورئ دا به دوباره ایډیټ کړئ. چې ایډیټ کلیک کړئ نو مخکې پیل په کې هغه باډي کې هغه فنکشنز نو وځي پیل په کې رالو منگا په دې کې لینک کریئټ کوو دلته کې به موږ کریئټ کړو چې ڈبلیو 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 ګوګل ڈاٹ کام اوس دا اوکے کلیک کړئ د دې نه به یو لینک راشي دا به سیف کړئ. دا چې کله تاسو سیف کړئ نو دا وګورئ دا د ویب سایټ نه وته دا اکثر دا مسله کوي په دې معنی لکه پروا مه ساتئ. دا پیج به کلوز کړئ دوباره به بل کلو کړئ او خپل سایټ به ریفریش کړئ. لږ چې تاسو کله ریفریش کړئ نو تاسو کله دا لینک کلیک کړئ تاسو به وګورئ تاسو ته به هغه اوټومیټیکلی ګوګل کلو کړي ستاسو د ویب سایټ نه. نو دا
تاسو چې کله فرض کوي یو پیج کې دننه یو بل پیج د پاره یو لینک ورکول غواړي، دا ورکول غواړي، نو دا ډیر اسانه طریقه ده. دغه باډي کې بدننه دا لینک کریئټ کوي او نور ټیبلز پکې هم کریئټ کیږي ډایرکټ اتوماتیکلی. بیسیک پیج تاسو کلیک کوي، بیسیک پیج کې دلته کې ټیبلز دي او روز کالمز به ډیفاین کړي ډایرکټ پای کې سیلز په سیل پیډینګ او ټول ایچ ٹی ایم ایل کې چې کی سی ایس ایس کې دای په تھرو کیپشن او سمری هر سره کې اتوماتیکلی تاسو په دې ځنه کوي. فلیش لینک کوم ورکول کی ایمیجز په کوم رن نشته کی هر سره کې ډیر پاسانه باندې خو بیا پبلک آپشن یو آر ایل پات سیټینګز هر سره دا اتوماتیکلی کوي. او چې کله سیف کوي فرض کې تاسو وایي چې هوم پیج باندې شنو دا چیک بورس یاد ساتای. بیسک پیج خو مونږه کریئټ کړه خو اوس د هغې سره که تاسو خیال کړی ایډ کانټینټ مونږه کله کلیک کړو نو آی کې یو آرټیکل لازم زموږ سره آرټیکلس کې لږ فیلډس چینج دي. آرټیکل کې اوس تاسو فرض کې ولیکئ چې ستاسو یو ویب سایټ کې تاسو ته ستاسو وایس چانسلر میسج ورکول غواړئ. صحیح شو او ٹیگز چې دی نو ٹیگز مور کوئی په دې ټایم کې او باڈی کې فرض کې زبې او ڈمی ٹیکسٹ رول ما دا بل ویب سائٹ نا سمپل کاپی پیسٹ پہ گما دا مارا آغستو او دا پخپل ویب سائٹ کې دا پیسٹ کم پا باڈی کې. صحیح شو او دې سره چې دی نو که تاسو خیال وکړئ یو فیلډ لیبل زیات کړله چې تاسو پکې ایمیج اپلوډ کولای شئ لکه ستاسو وایس چانسلر دی یا نور څوک دی یا ډین دی ستاسو د یونیورسٹی او د هغې ایمیج تاسو د دې آرټیکل سره ورکولی غواړئ نو پای کې فیلډ کې ورکړلی اپلوډ این ایمیج ټو گو ود ود دس آرټیکل فایل مسٹ بی لیس دین 2 MB چې هغې سایز 2 MB پورې نو تاسو یو تصویر عام غونته براولئ چې کم ستاسو د کلاینټ مطابق وي. او هغه بیا اپلوډ کلیک کړئ. صحیح شو او بیا مینیو لینکس که تاسو ورکول غواړئ الټرنیټ ټیکسټ کې لکه څنګه چې ایچ ټی ایم ایل کې مونږ ورکو نو مونږ به ورکو چې دا وایس چانسلر پک دی. ریویژن ویل کامنټ هم کامنټ په دې باندې کلوز کړئ چې لکه ستاسو په وایس چانسلر میسج باندې څوک کامنټس نشي ورکولی دا دې ځنه آتھرائز بای شیډی دی سی شو به کما پرومپټډ ټو فرنٹ پیج دا زه په فرنٹ پیج ورکول غواړم نه سیو به کلیک کما چې سیو کله تاسو کلیک کړئ نو دا به تاسو ته وښایي چې دا ستاسو د وایس چانسلر میسج دی او دا به تاسو هوم کلیک کړئ. دوباره هوم کې به دا تاسو وګورئ ستاسو انټروډکشن دی او دا وایس چانسلر میسج راغی. دا انٹروڈکشن چې تاسو بیسک پیج دی او آرٹیکل چې دی نو تاسو وایس چانسلر میسج سو ښا دا نه